چې حقدار ته حق نه ملاوي فساد جوړي. ته وګوره ستا په معاشره کې کم کم اشیاء دي چې هغه د فساد د پاره سبب جوړ شوی دی. هماغه خبره ده چې حقدار ته حق نه ملاوي. فاوفوا الکیل والمیزان، تول او پیمانه ګډه وډه شوه، دا معامله ده چې څومره د هغه حقو په تول کې هغه تا پوره نه که فساد جوړ شو، څومره د هغه حقو په پیمانه او پیمایش کې تا هغه ور نه که یا دې پوره نه که معامله ګنده شوه فساد به جوړي. نن زمونږ کورنیو کې زمونږ رشتهداریو کې زمونږ په حالات د جیدادونو کې پیسو کې دا ټول معاملات خراب شوي دي، فسادات ذکر راغلي. نن زوی راپاسي د پلار سره جګړه کوي، ولی معامله ګنده ده، پلار حق نه ورکوي زوی له. نو چې زوی له حق نه میلاویږي پلار نه ورکوي، نو زوی راولګېده پلار سره لانجه جوړه شوه فساد جوړ شو. تره وراره له حق نه ورکوي، وراره راولګېده تره سره لانجه جوړه شوه، حقدار ته حق نه میلاویږي، پوره نه میلاویږي، صحیح نه میلاویږي، جګړه جوړه شوه، فساد فی الارض راغی. خورئ ته نه میلاویږي، ماما سره لانجه ده. خور ته نه میلاویږي، ضرور سره لانجه ده. خور حق غواړي، خور ته حق نه میلاویږي. اور که میلاویږي نو داسې حق میلاویږي چې هغه حق نه وي، خور مجبوره شي فساد جوړ شي. خور حق هغې سره حق دی، رور ته نه میلاویږي، رور ته صحیح حق نه میلاویږي، رور فساد جوړ کی. رور د رور سره فساد جګړه راله په دې باندې چې حقدار ته حق نه میلاویږي. او زمونږ په معاشره کې مسله جوړم د دغې نه ده. اول ورکونه حق چې کم حق جوړیږي هغه حق مونږ ورکونه او نه ګڼو په ځان باندې چې کنې یاره زما دا لور ده د دې م حق شته، زما دا خور ده د دې م حق شته، زما دا رور دی د ده م حق شته، زما دا زوی دی د ده م حق شته، زما وراره دی وریره ده، خورئ دی خورزه ده د دې م حق شته، زما مور ده د دې م حق شته. نه نه نه، کله چې حقدار ته حق نه میلاویږي فساد به جوړیږي او یا پوره نه میلاویږي. زمونږ معاشره کې سری اله ما خور له حصه ورکړه، نو خور له حصه څنګه ورکوي چې هغه خورې په دې کې وي چې دې سره زه څه وکړم، اوس دې سره زه څه وکړم، دې باندې زه څه وکړم، دا به ماله څه وکړي. نو که جیداد مسله ده، که د پیسو مسله ده، که د بل څه مسله ده، د خور د لور حق اړو څوک ورکوي نه. اول خو د مال او د دولت او د جیداد د وجې نه چاله ورکوي نه، دا هم د هغې حق تلفي ده. قرآن فرمایي ولا تکرهوا فتیاتکم علی البغاء، مه مجبوره کوئ خپلې لوڼه خویندې په دې باندې چې هغه سرکشي شروع کی، هغه بغاوت شروع کی، هغه بدکاری شروع کی، هغه حالات خراب کی، په دې مه مجبوره کوه. حق وله ورکه، هغه چې د څه حقداره ده هغه وله پوره ورکه، هغه د نکاح حقداره ده په نکاح یې ورکه، هغه د زوجیت حقداره ده ورکه. د مال او د دولت د وجې نه لوڼه خویندې په کور مه کېنوه، حقدار ته حق نه میلاویږي. یوه مسله. دویمه مسله ده چې که ستا لور او ستا خور، ستا ترور او ستا مور، ستا رور او ستا دارنګې بل رشتهدار هغه ته کم حق دی، نو چې څنګه ځان له خوښې داسې به هغی له ورکې. داسې نه ده چې زه دې ښه یم او هغه دې
هر رنگ چیوی زمون معاشره ولا تفسدوا فی الارض بعد اصلاحها معاشره تبا پدی باندې را معاملات گنده دي معاملات گنده پدی باندې دي چې حقدار ته حق نه ملاویږي بعضی کارگزاری راشي کنه یاره وای فلان کی خور له حق نه ور کوي لور له حق نه ور کوي مور له حق نه ور کوي خزی له حق نه ور کوي رور له حق نه ور کوي او کبیا ور کوي نو چې مثال تقسیم کوي نو تقسیم کی اول سیبا اغا اعلا ترین دا بزان لکی ادنا ترین دا بخور لور لکی نبے لاری پجاز کے بوترازی نبے سمئی چاگا خرسکی نبے چے کم دینو پا صحیح طریقہ بانی ورکی پا جنگ جگڑو فسادات دا حق چے کم دے دا چا والے نشی حدیث کے راضی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی چان ناجائزہ دا چان پا دنیا کی یو لیش زمکو نیوا آئے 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 ناجائزہ غاسبانہ ظالمانہ ناحقہ یو لیش زمک دنیا کی دا چانو نیوا دا قیامت پا ورزبانی الى 7 عرضین تر وو زمکو پوری دا ټول با الله را جمع کیو دته به پمړی کې دا درون توق ورا چه دی بنی شو چتوله تر وو زمکو پوری با الله دته دا ټول توق او کړی د قیامت پر باندې ورا چه ولی حقدار ته حق نه دی ملاو فساد راضی پزمکه کې د دې د وجنا چې حقدار ته حق نه ملاویږي زما حق دې دازه نه طالب اغزه فساد راغی کرانا گئی خور برو چتیگی رور برو چتیگی پلار برو چتیگی مور برو چتیگی ارارا خورائے برو چتیگی رشتہ دار برو چتیگی فساد بجوڑیگی ولی فاوفوا الکیل والمیزانا ولا تبخسوا الناس اشیاءهم قرآن وی تولو پیمانا سیو کئی خلق لسیزونا ناس کی لورم شامل دا ناس کی خورم شامل دا ناس کی ترورم شامل دا ناس کی مورم شامل دا ناس کی رورم شامل پلارم شامل ترام شامل مامام شامل دا ټول پکې شامل دي ولا تبخسوا الناس اشیاءهم خو ظلم د چا سره کیږي ظلم د دې نازک او کمزوری مخلوق سره په معاشره کې روان دی یو کس راته خبره کوله ویره دغسې مسله ده جی داسې مسله ده بیا یې داسې خبره لږه مخکې بوتله ویره جی داسې کسان دي داسې فلانکیان دي داسې ډنګلیان دي موږ دغه خبرې نه ټسو نه دغې ته توجه کوو خو خبره د عبرت دپاره کوو خبره د نصیحت دپاره کوو خبره د اصلاح دپاره کوو خبره د فساد ختمېدو دپاره کوو خبره د حق پوره کېدو دپاره کوو چې وی داسې ځای کې عیسی میلاو شوه چې نه راته پته لګي چې څوک به والي نه راته پته لګي چې لار به کمه وي نه راته پته لګي چې دا کم ځای کې دا داسې ځای کې په ناګومان کې راله راکي او چاله چې کم دی نو په شابړه کې ورکي چاله کم ځای کې ورکي او چاله هغه اصل خپله او سیبا بعد خلک خپلو زامنو له ډېر په مینه محبت باندې ځایونه بیل کی دا مې پلان کې بچی دله مې ځای بیل کا دا مې پلان کې زوی دله مې ځای بیل کا دا مې خو که چېرته لور دې وغوښته وایي دا مطلبي ده وایي دا اوس دیم چې کم دی نو ځمکو ته په ځمکو سکې نو که په میراث کې لور حق غواړي په میراث کې خور حق غواړي په هغې بد ګڼي او زویله په خپله ورکې حالان کې قرآن دواړو له ورکړي دي دا حقونه قرآن نارینه لم حق ورکړی قرآن زنانه لم حق ورکړی دی دواړو له حق ورکړی دی داسې نه ده چې تا زوی حقدار ګرځولی دی او لور دی چوټی کړی ده دا تا ته چا ویلی دي نه چې
چې ستا په مال کې څنګه ستا زوی حقدار دی داسې د لور حقدار ده، څنګه چې د رور حقدار دی داسې د خور حقدار ده، څنګه چې د نور رشتہ داران حقداران دي نو فاوفوا الکیل والمیزان، پورا پورا ورکا، ظلم بنکے فساد برازی، معاملات بنہ خرابے فساد برازی، کہ معاملات خراب شو فساد برازی. قرآن عجیبہ انداز بانے خبر کړی دا اوفوا الکیل، کیل ویلے کیل، والمیزان ناپ تول صحیح کا پا صحیح حق بانے کا، دا سینا چې داغه په یو ځای کی او ته په بل ځای کی نو بیا حالات امنم خراب، بدامنیم شوا، فسادم شو، اسلام لاړه، رشتہ داریم لاړه، دوستانیم ختم شوی، تعلقاتم په بلاو لګیدل. وجه صدا الته کې مسله د اوفوا الکیل والمیزان نشتره او د تبخس الناس اشیاءهم خبر راغلی دا نو تفسدوا فی الارض هغه عام شوی دا.